امریکات څنګه پنړیوال <سؤال> ځواک بدله شو د امریکا جغرافیه ل امریکا سره څه او څنګه مرسته وکړه او پدې پوېږي چې جغرافیه یوازې تاریخ نه بلکې بلخلي کمټا کی او تر ټولو مهمه دا چې جغرافیه څډول د نړۍ د رهبرانو وخایته بڼه ورکوي سلامونه درنوي درنو کتاب لستون کو نن د جغرافیه وندان کتاب په درې مبرخه یعنی د امریکا پر جغرافیه غږیغو ولکه چې جغرافیه په اوسنۍ نړي کې په واضح ډول د ولی اوڅ پښتون ته بنسټیز ځواب دی د جغرافی بنديان کتاب درې مبرخه د امریکا پر ننني پرونی او راتلونکو سهارات څرخې لیکوال د امریکا په اړه لیکي چې امریکا په یو ښه گاوند کې واقع ده دا. ننداره پکې لکه چې پورت دي او د بو ځنګړنی د ګټ ترڅنګ ورتا غوښون کې هم دی خو امریکایانو د غوښون کو بو څخه ځانته فرصت جوړ کړي او نن نړۍ اداره کوي ک دو سه دلو د سیمه په څو برخو وشل شي په کارړ ډول بخل ارزخل لا سور کړ په زنګړې ډول هغه وقبه بيخي بي ارزخت شي چې د یوې سیمه اوسېدون کې په یوځبونه شي غګې دی او بلا بیل پولي واحدونه هم کاروي خدایو کور او یوې کورنې په ډول د دوی حالات نه خرابي د لوی هوا چې په نقش کې فوازه حکر خو په نقش شوي په درې برخو وشل کې دي شي لمړی خطیز ساحل دی چې تر اپلاچيان غرونو پورې موبیاي دا هغه سیمه ده چې په لنډو خو موقتی سندونو وبد او خاوري هم خه حاصل خيزه ده که همداسې لویدز لوري ترازو د سیمه تر ډیره حوار د چې درا کې غرونو ترسيګي په شمال کې د لوی جهل په سر کاناډا پرتا ده او اوس ولیدستې دخت دي جغرافی خدلیک یو سیاسي زواک د دې سیمه کنټرول ترازي د بدنړی ستر زواک وی امریکایان اوس ستراتیژیک جغرافيوي جبرواله لري چې دا استره حاصلخيزه سیمه او د سوداګري لپاره ښو غره بدل د اتلانتیک بندرونو دي دوی لا خطيزنه لوی دي لوري ته هم تل پر اخيدون کې لري چې دا خطي ساحل نوي ښاور سرنخلوي بی. او بیا د سندونو سيستم له شمال نه سویل طبيعي چې کم نفوسه سیمې یو लेवल سرنخلوي هم دي چارې امریکا متحده ایالات ته ده او جالی باید دا چې د امریکا ډېره برخه په نقدو پیسو اخستل شوې مزګه ده چې په خونی ولسمشان او لا هسپانی او روسی سره په کېزنی برخه اخستې دي مثلا لویزیانا هغه عائله چې امریکا د 15 ملیون ډالر په بدل کې و پیړله دغه عائلت د امریکا لوېواله دوه برابره کړه ورسره سم امریکا د ویز ترانسپورټ غوړلاره تہمله سره پیدا کړ د دې په اړه امریکایي تاریخ پو هنري اړمه سلی کچی هیڅ کلام امریکا د دومره کم څه په بدل کې دومره ستر څه ندی رانیولي دغه برخل لسطور واست پويږي چې د امریکا ستروال او یواله پڅ کړي کو ګورو امریکا پنځوس ایالت د یو هوا تر وره لاندې راټول شوې خو 24 اروپي هوادون لکه زمونږ د وطن پیوخل نشي راټولې دا همدا یواله د امریکا د قوت مهمه نقطه ګڼل کیږي امریکه د قوت بلا نقطه د اطلانټیک سمندر او بندرونو د چدوې ته د سوداګری ترڅنګ د دفاع په برخه کې لوی لاس ور کړه همدا شان په اطلس وشبه ته کې امریکا ل روسي څخه د الاسکا سیمه د 2.2 میليون ډالر په بدل کې و پیړله چې ډیری امریکایان یاد سیمه خستل حماقت و bale خود دوی فکرونه وق بدل شو چې یاد سیمه کې د سرو زرو د کان ترڅنګ د تيلو سترې ذخیره و مندل شو اندداشت په دی ورک خلولو چې امریکا د لومړی او دویم نړیوال جګړې ورست په کال 1912 ته کې د نړیوال زواګ کډه اشاره ورکړه هغه وخت د خپل جغرافی شوق او هیوادونو داسې کنټرول کړ چې تر اوسه ترې سرنشي پورته کولای لومړی او دویم نړیواله جګړه چې امریکا اداره کوله هر څه بدل کړل او امریکا خپل لوی زواګ د نړی چاپیره واچاو ترڅو هر څه کنټول او د دوی د نن نو راتلونکو اقتصادي او پوزي قوت ساتنه وکړي همدو چې امریکا خپل جغرافي وساتلو جګړې نور نړۍ ته انتقال کړه د نړیوالو وکیدا سره سمي د نړیوالې سوداګري زلاري کنټرول کېده ته مخکړه دغه ستراتيژیک خورا لوی ځواک ور په بار خکړ او مونږ ته ګوره چې د خپل جغرافي موقعتنه په راتو کې دلو زهرو شوندو کې تاریخ ته لاړ شوو ګورو چې په 1980 کې د ویتنام نکهمه د دوی باور یو څه غزمن کړه او د بهرنۍ مداخله په برخه کې دوی یو څه مختات کړل خو سره د دې هم هغه څه چې د دوی لپاره غټو ورو دوه چی یوې ماتې د امریکا نړیواله ستراتیژي بدل نه کړه دلته یواز د ری زینا متحده روپا روسیا او چینو چې امریکا تر دزان لپاره غواخ حصہ کوا یا د ټولو ود کوله شو خو دوی تر هدا وختشول چې وي اروپا او بل روسیا خو ځل د لکېګي چې د اروپا تر ټولو ډیره ته کې په امریکا ده همدارنګه په 1990 وی کې د روسیې غوخ هم کنټرول شو روسیا د خپل استړیا لامل له اقتصادي سيالي څخه ورزيده چې اوس د امریکا تسلط تک هم غوخ نه دي خو سره د دې هم دوی په روسیا نظر ساتي بل خو چیندې چې د امریکا په مخ کې ولاړ دي مګم پوزي او ستراتيژیک ډول د وی لاهم یو پیړۍ شاته پاتې دي امریکا د خپل جغرافي اقتصادي سیاسي او پوزي او ځواک څخه په استفادې د چین د کنټرول لپاره په سیمه کې هوائي سمندري او نور نظامي مراکز جوړ کړي تر څو دغه سیمه او په ځنګل ډول چین کنټرول کړي د امریکا ګڼي بهرنۍ پالیسي او ستراتيجي خاې چې د یوشتمې پیړۍ تاریخ په آسیا او آرام سمندر کې لیکل کېږي د نړی نیمای وګړې دلته ژوند کوي او ک هین هم ور سره یو ځای کړو نو تمه کېږي چې په 2015 کې د نړی نیمای اقتصادي تولید هم دلته کېږي لامدی عمل مونګوینو چی امریکا په ختیځ آسیا کې پنګونو کړی چې هلته په سیمه کې خپلشتونه نېټ جوړ کړي د بیلګې په ډول په شمالي استرالیا کې امریکایانو خپل سمندري اډه جوړه کړي خددی لفاره چې حقيقي غیظ رامنځته کړي دوی هلته په پا پوزي عملیاتو هم یو څپنګونه خړی چې دوی ته یقینی کړی کړه 88 نو امریکا یې مرسته ورزین امریکا تامل لري چې ټوله سیمه تخارک کړي چې سیمه د واشنگټن په غټه ده او چې نه هم په مخالف لوري لګیا دي د دې پیړی وزن کیلو په بداو چې څنګه به چينایان امریکایان او نور په سیمو کې د کرکیچ پرته کېدو پر مهال لا مخبد لولو پرتا اداره کوي او څډول به حالات کنټرولوي چې دواړه لوري سره غوښه هم نشي خویا خوکه امریکا پر جاپان د خپل غټ په مو خلاصته روي او ناز ور کوي نوبل خو یې بیا مجبور ساتي څو بحرام سمندر کې د دوی غټونه نه انګي وي همدارشان په سیمه کې درې نور هیوادونه انډونیزیا مليزی او سنگاپور دي چې امریکا په لوي پالیسی لري او د چین په وړاندې امریکا هم لا تړ کوي د جرمني د پروشیا سیمه مشهور پو 88 بسمارک لیکي چې خدای نشیان کو چانو د امریکا متحده ایالات ته زنګړې پملر نه کوي دا سیمه معلومي چې د نموړې دا خبر الله هم د امریکا په حق کې سمه ده درنو کتاب لستونکو دا و د جغرافی بندیان کتاب درېم برخه کردې لړۍ د لاخ کې دا د پاره کوم نظر او هندز لري یي کومه برخه د تنقید ور و ولي نکول شي چې په تفسیر کې راټول کړي تربیه خې چاري